اختر مبارک شاه موري امټي خوروړه چې د اختر شروعات خو په دې خوګو کو کنه زویا پټېبل مې د تر ډبې خېر کنه اخینه والا کنه خخه موري سیدا داس دی موري سویا د غټ اختر مټه يم د غي کنه Really, nigga? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh, ho, ho, ho! Fruit rata mil, oh, show! یا یو مړه ورته وخورو چې دا هسې موی وي ان ایپل ا ډے کیپس غوښه وي دلته م غوښه وای که نه وای غرقو تباه کما ټولې غوښې غوښې دي که نه دا غوښې خو به م ځای ته ورسوي و مورې آ شربت روڑا کنا او پخیٹا میں ڈیر سخت درد دے کنا ہو آئی زما گلو گلزار بچی اللہ دکل بیمار مکا اے زما زوی پتا سوشو مور خیٹا میں ڈیر سخت خراب دا اللہ دکل بیمار مکا دو وقتی نے الاورا تا سو خایا پلیجل دوائی میں دل روڑا دوست میں اللہ بخشے یو من کے بخشے او نو خلا کلا ہوگا ہاں زما گلاب بچی پاسی دو اچھی پاسی دی کنا نو اگر فریج کی میں چڑی خی دی اگر بدل سی ہوگی کنا چھنے مگل استاد لبی سی چھ کیمتی ہو باسی سبا غرمی دل سپین کوفتے پخی کما اوے اگر بار میں دل اخ پی خی دی اگر مگل استاد لبی سی سفا کچھ سار دل خیستا پانچی پخی کما نه مورې نه زما درې ورځې روژه ده او زه بیخي به څه نه خورمه پوره کال به بانجان خورم او صرف اوبه بس کمه چې تش ژوندی وم نه بچیه اوس خو مې دله دا غوښه کټ کړه شپې به دله تکې جوړوم نه مورې زویا پټېبل مې د تر ډبې خېر کنه اخینه والا کنه موږ ته لږ سر راښکاره که ستا کوم دینه به ته راوځي صحیح دی ځه پټ شه 3 2 1 اکشن اے سمه ګلو ګلزار بچی